اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وسبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرا نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزل لي منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل ليصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوا فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا ونؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم أمًا وآية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرتهم حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كارهون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما وبعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين سورة المؤمنون مکی سورت دے نزول کے سلور اویائم 74 فصل سورة الانبیاء نازل شوئے دے ترتیب دے سورتونو کے دروشتم نمبر دے فصل سورة الحج نا فدی سورت کے اثبات د توحید کئی ادلہ عقلیو ادلہ نقلیو ادلہ الزامیو اور رد شرک کئی اثبات د توحید بالادلہ الثلاثہ بالادلہ العقلیہ محضہ وبالادلہ العقلیہ الزامی وبالدلیل النقلی اثبات توحید دے پادلہ و سلاسو باندے اور رد شرک
ربط دما سبق سرا مخی صورت کے رد شرک فعلیو کا نو دی صورت کے رد شرک اعتقادی کئی د دیو جنور پسی راڑا چه دوارو قسمونو د شرک ردو شی د شرک فعلی او د شرک اعتقادی دوارو ردو شی پا یو ظل باندے یا مخی صورت کے آغا صفات ذکر کرو چه داغینا تخلیه پا کاروا زانتنا پاکول پا کارو نو دی صورت کی آغا صفات ذکر کئی چھپاغی باندے تحلی پا کاروا زان مزین کول او خیستا کول دکا اول خلق اولام بی نو داغینا بعد بیا صفا جامی چئی پیزار چئی نو اول صفائی او داغینا بعد تزیینی نو مخی صورت کے آغا صفات ذکر کرل چھداغی نزان پاکول پکارو نو دی صورت کے آغا صفات ذکر کئی چھپاغی باند زان خیستا کول پکارو مزین کول پکارو دا دیو وجنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے ذکر کرو ان زلزلت الساعت شیء عظیم د قیامت راتلل او د قیامت واقع کېدل نو دې صورت کې هغه اعمال ذکر کړي هغه عقاید ذکر کړي هغه اعمال ذکر کړي چې په قیامت کې پکاريږي چې په دې باندې دا اعمالو کا قیامت کې به پکار راشي د هیبت رضا یا مخکې صورت کې د کفارو یو حالت ذکر کړو سالور او یای میات 74 کې تعریف فی وجوه الذین کفروا المنکر چې کله ته قرآن وای نو دای مخونو کې بتریواله یو مخ به روان کړی نو دې صورت کې اوصل سالورم آیات کې وای تلفح وجوههم النار وهم فیها کالحون دنیا کې چې قرآن ورته ویل شو نو د شکل روان کړي او مخې پړسولې نو په آخرت کې قیامت کې وا قیامت نه بعد د دیا مخونه هغه به پړسيږي جهنم به پړسي او شکلونه به ناکار او بد شکلي ځکه دنیا کې وربوز روان کړي شکل روان کړي تعریف فی وجوه الذین کفروا المنکر نو چې تابان قرآن بد لگی دا مخ دی روان کړو نو په جهنم کې با الله ستا مخ پړسي تلفح وجوههم النار وهم فیها کالحون او بد شکل بای نو دی صورت کې باغی داغی وضاحتو چې دنیا کې مخ روان کړي او نو په آخرت کې قیامت کې بولا الله هغه مخ روان کی امتیازات د صورت دا صورت ممتاز ده په بیان د حالت د جهنميانو باندې چې په دې صورت کې کوم حالت بیانې چې الله ورته وي اخسؤوا فيها ولا تكلمون کوئی شي سپو خبره نه کوي دا بدی صورت کے ذکر کر دے او بلکی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غزائی چه اللہ حضرت مریم او داغی زوی لور کڑے ہو عیسیٰ علیہ السلام او داغ مورلا وآویناہما الى ربوت ذات قرار و معین نا بدی صورت کے ذکر کئی بلکہ دا سی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا غوانی دا توری سینا غوانا چاہا پا توری سینا کی ٹوکی گی نو دا آغی اغا فوائد خوردلی دی زیتون آپ دی صورت کی دی چاہا سبغل للآکلین دا پاک کرده دا پارا دا خوردن کو یعنی طور سر روڑای خوڑے شے او د خوراک د پاره دی
نو وشجرتم تخرج من طور سینا نو بدی صورت کے ذکر دی او بل صورت کے دا سے نشتے خلاصہ صورت اول صورت کے اوصاف بیانی د مومنانو چه مومنان سوک دی او کامیاب دی دا غی اوصاف سدی بیا دولسم آیاتنا دلائل عقلیہ شروع کی پہ اثبات توحید باندے بیا دروشتم آیاتنا دلیل نقلی ذکر گئی پہ اثبات توحید اور بیا دا اتاو یایم 78 نمبر آیاتنا ادلہ عقلیہ الزامی ذکر گئی اور الزام کئی پہ مشرکین باندے اول صورت کی صفات دا مومنان بیانی قد افلح المومنون تحقیق سرا کامیاب دی مومنان کامیاب شو مومنان نو دا مومنانو صفتنا شروع کی گوری یو خبرکم دا زمان دا خوار چه دے بدرائی پدی کې چرتا اوبو وړي او چرتا پدی کې اوبو لوی هغه تمون ډب وایو دی وړو اوبو کې چې کله سړی لامبي نو دا چې لامبي نو اپویږي نه او ورو دا اوبو په کته راړي نو کته بیا دی کې ډبو نه ا بیا لوی لوی اوبوي نو چې اوبوي دی ډونګو تا کې نو بیا دا غخپانه لګي او چلامبو ورزی خو ډیره ښه چلامبو نه ورزی نو ډوب شي پروسه کال د باجوړ یو کشر هلک و چڼی و او هغه دغسې ډوب شوی و څوکونه چا خیال ورته نه و پرون بیا دغسې یو دوو چڼو لامبله هغه ډونګو اوبو ته شوي وه او ډوبېدل خو دا ښه وه کلیوالو لا اکثر لامبو هم ورځي او په طالبانو په چڼو مینو می یو هلکانو ورپسې ودانګل د کلي هغه دواړه راویستل هغه یو غریب باندې نوکار هم وي چې هغه وړوکی رایسته هغه د تلاسه شو او بیا هم هغې رایستی دی نو دا خپل چڼې پویه کوي چې دی خوړ کې دی لامبي نه دې ته دی کوزیږي نه لامبي دی نه او که کم یو طالب هم په اوبو کې چڼې وویني په لامبلو باندې نو هغه ته اجازت ده چې ښه سپېړه ترې نه وباسي ځکه وړو ته سپېړه یادي وړو ته منې نه یاده نو او که کلیوالې وویني نو هغوی له هم پکار دي چې غوسه شي ورته او راویې شړي چې اوبو ته نه ځي بیا ډوب شي خامخا موره پلار یې بیا خپوي او موږ پې خپویو دې کې ډېر خلک دغسې ډوب شوي دي مخکې کلونو کې او دوه طالبان هلته کته اوبو ته کوز شوي بیا ډوب شوي بیا هغه یو خو راویسته او یو چې نو هغه شهید شه اوبو کې بیا هم هغه دغه ته وړو د ډېر هغه سر ته کومراټ علاقې ته نو دا خیال کوي واړه دي ته لامبلو ته هم پرېږدي یو خو دا اوبه هم اوس ګنده شوي دي اکثر پکې دا ناله او ګنده اوبه راځي او دویم دا چې پکې ځای په ځای ډبو نه وي لویې اوبه وي نو هغې کې بیا چا لامبو نه ورځي نو ډوب شي نو واړه دې ته هم پرېږدئ نو صورت کې اول کې صفات د مومنانو بیانوي قد افلح المؤمنون تحقیق سره کامیاب دي مومنان څوک دي الذین هم فی صلاتهم خاشعون هغه کسان چې هغوی دي په خپلو مونځونو کې یریدونکي د الله نه خاشعون ابن جوزی داد المسیر کې وایي السکوت فی الصلات چې هغه مونځ کې غلی ولاړي په عاجزۍ باندې ولاړي الذین هم فی صلاتهم خاشعون هغه کسان چې هغوی دي خپلو مونځونو کې یریدونکي د الله نه والذین هم عن اللغو معرضون او هغه کسان چې هغوی د
شرک نا مخڑون کیوی لغوا کل امر باطل زاد المسیر کی ابن جوزی مانا کئی ہر باطل کار تو باطل کارون کے لوش شرکو نمنگ تناغا یو ذکر کو شرک والذین هم عن اللغو موردون آغا کسان چاہی دے باطلونا مخڑون کی دی اعراض کون کی دی کاغا شرکی کاغا بلا عملی لغوا کل امر باطل ہر باطل کار نو لغوا اغا بے فائدی اغا ٹنگ ٹاکور لغوا مانا ٹنگ ٹاکورو ما والذین هم عن اللغو موردون آغا کسان چاگئی دی دا ٹنگ ٹاکور نمخڑون کی دانا چلے ڈول کے گڑس کی نجوڑ دے ٹوب کی آج با ٹنگ ٹاکوری نو آیو کلی تم مولائی سے براغے ماما تائلا دا یو قوم وغا قوم پا دے گڑا مڑا دیر مین دی نوغا مولائی سے براغے نوغا خلقو تے ویچے خلقو راو چی منگلا با امامتی راکے او تڑی کولے سڑے او خوارد دیر برابر دا نوغا تڑی تا دیر خدا خوی زمان یو شرط تے نوغی با تایوائی چس شرط دیو وی شرط میں دا دے چه تاسو با اجری تا مجلس نراولی لکه تاسو مجلسو نراولی او اجراو جماعتی او زائدی نو اجری تا با مجلسیان نراولی چه غی بیا سبا ڈولکی او باجی راغستی او دیدا که خلقوی دورا نیک سڑے دے خس سڑے دے وی بلکل نبراولو استاد چه تپی خپکی گنو مدنب دی اجری تا با نراولو یو کال یو نیم اغی امامتی اکڑا کال بعد چه دا پا محلہ کی وادو اغی مجلسیان راوستل ڈولکی او دا غی راوستل شکالا اغی مجلس شروع کا اور ڈولکی ڈنگ استاد واوری دو جو دا جماعت را منڈا کرا پاٹکے اگردو پوجرا کیا جوڑ پا گاڑے دوشو خلق اریان دی غی ڈولکے ہوئی استاد گڑی گیا دا سر کلا مخی بیائی کلا رستو بیائی شروع دے چه خود گاڑ شو وی تاوستا ما ویلیو جی مجلس بند راولی جاوتا زنشم ٹنگے دے یا خدا سی چه دے ڈولکی دنے دے ما تمیر خواہی بعد خوش چار دا ڈنگ شو دے منڈا ہوئی پخواز منگ دے علاقوں کی بیدا غوبالے کولے غنم با غوبال کول نو پا آغا غوبال کے بعد ڈولکے غاگے دا خلقو دا تیزولو دا پارا نو یو سڑے و تمیر نومیو نو آغا غوائے آغا با غوبال بے راوستن نو آغا دا ڈولکی خوانو آغا ساغا غوئی نو چه بیا با چا کرا وادو ڈولکے با غاگے دا غوئی با آوازو آوری جو پڑی بیوشلو نیک با غائی کرا لار دا ہم دا تمیر غوئی یردا کے ڈولکی تا گڑی گی والذین من اللہ موردون آغا کسان چاگئی دیزا باطلونا اعراض کونگی مخڑونگی شرک نا مخڑونگی والذین هم لزکاة فائلون او آغا کسان چاگئی پاکی زرلور کونگی دی لزکاة فائلون صورت خو مکی دے و مکہ کے زکاة ہونا لا ندل دے زکاة مانا صدا زکاة مانا تطہیر القلب زڑ پاکولو او گتوائی دا مانا چاہ کردی دا نو سورہ شمس نہم آیاتو گو رئی قرآن بخبل دا مانا ذکر کئیم والشمس والضحا والقمر اذا طلعا والنهار اذا جلها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما زكاها زكاها مانا پاکی که دی نفس لرا زکاة مانا پاکول دارنگی سورہ اعلیٰ کی آیت نمبر 14
سورہ اعلی آیت نمبر 14 التم زکات پمانا دا پاکوالی. سورہ نازعات اتلسم آیات کے زکات پمانا دا پاکوالی باندے نمانا دا والذین هم للزکات فاعلون آغا کسان چغیدی پاکی زرلور کون کی والذین هم لفروجهم حافظون آغا کسان چغیدی خلو فرجون لرساتون کی اللہ علا ازواج مگر پر بیبیانو دی باندے یا آغا چواک داروی اللہ سنہ دی دا آغای یعنی وینزے فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ دَي ندی ملامت اکرشی پدے کے او چاچو لٹو سیواد دین بلکار یعنی زنا اکڑا فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ داغ کسانی دے حدن تیرے کون کی وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ او آغا کسان چرئی دی خلو امانتونو لوزنو لحاظ کون کی امانت در سر چاکے کو داغی لحاظ کو وعدہ دے اکڑا داغی لحاظ کو نتاق وعدہ دا عبدیتم کڑی دا اللہ سرا چلستو بربکم قالو بلا نبی آولی دے پا بلچا باندے اعتماد گردو لے والذین مولا صلاتهم یحافظون آغا کسان چگئی دی خلو موزن باندے نگاہ بانی کا ان کی او دغا کسان چی دی صلاتهم او کانت صلاة لجمیع الملل مصفاری امت کے وہ والذین هم علی صلاتهم یحافظون آغا کسان چگئی دی خلو موزن باندے نگاہ بانی کا ان کی موزن دمخ کے نو خود طریقہ دانوا کمچ بدے امت کے شوا اولائکا هم الوارثون دا کسان دی پا میراث راوستون کیوی آغا کسان جای میراث رالی جنت فردوس او دی بھئی پدے کہ ہمیشہ دا لفظ میراث اولی ذکر کو ذکر چی میراث باندے شفا نکی گی نو بدائی سوک شفا نشی کولے دی ندادائی والی یا میراث ذکر کو چه اللہ جنت تیار کرے طولو انسانانو لا کافر لڑل جہنم تاو دا غی اغزائی ندی تپاتی شو الذین یرثون الفردوس کسان چاہی میراث روڑی جنت فردوس او دی بئی بدے کیا ہمیشہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ اس عدلات لیا ذکر گئی پیس بعد توحید پتائی سرا پیدا کرے منگا انسان لرا من سلالت من طین دا چونشوی دا خٹینا سلالا ما یسل من الشے چاگد سنا چون کریشی واغستیشی لگا دیر کجوری پرتی پرو جماعتی کے او تو تا گوری چی کم ہے او بکی رو گئی پوستکی موستکی با پینی نو تو پلیٹ نا اگر آوالی نو چی اگر آوالی وی الکتا پکی زان لچونکے یعنی زان لگوراکے پکی دغا سی دا بدن نا چون کریشوی دا اوبا روٹای سڑے اخری اوبا اس کی دا آغی نا اگا اوبا چکم حصلی شئی او طاقتی اغتنا اللہ جدا کین وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ تاکیق سرا پیدا گڑے منگا انسان دا چون شوی دا خٹینا او سلالائی ہوئی زکا دا خاورینا اللہ زائے زائینا چون کا راواغستا چرتا نتورا خاورا چرتا سرا خاورا چرتا غنمرنگ خاورا دادری کی سنی دا خاوری توری سرائی غنم رنگی نو جدا جدا خٹے راواغستا او داغین اصل دے انسان جوڑ کر حضرت آدم علیہ السلام دا دیو جناغ اصل کے رنگون مختلفو سر رنگمو خر رنگمو تور رنگمو نو پا انسانانو کے ام دا رنگون رالل سنچ دا خاور رنگ دے
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ تاکي سرا پیدا کړې موږ انسان دا چون شوی د خټینا نو کله انسان سور سپینی کله انسان تک توري کله انسان غنم رنگي مختلف رنگونه یو صحابي راغی نبی علیہ السلام ته وای زما زیه شوی دی خو زه بد ګڼم مطلب داو چې غزیه زما بشان پرنګ کې نه دی صحابی با سور رنگو سپین سور باو زیه بے تورو یا با صحابی تورو زیه بے سور سپینو نویزه انی اکریو زی بد گرنما لیکن مطلب دا ما شک دے چی دے دا ما نن دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا پویا کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہایتی خیار سڑے ہو او پویا سڑے ہو سڑی تے قتل او داغی مطابق جوابی ورکو اس کا آغتا نبی علیہ السلام نور خبر کولے عبداللہ لیائی وطوی کہ دیشی آغا پاگی عقل نرا سید نبی علیہ السلام وطا پریکٹیکلی پا شکل کے آغا خبر او خیلا ورطوی ستاو خان شتے ناغو وطوی آو ویو خان دے حلفی اورق پا دیو خانو کے دے تورشتے ناغو تاوی آو دکائی با خان ساتل بیاغی با بچی راول او رو با دیره دل سنج بیزوگر او گڑبا اغا ساتی او بچی دیره گی نو نبی علیہ السلام ورطوئی چتخ استای او زیه دے تور دے نو ورطوی حلفی اورق ستادی اوخانو کے تور شتے ناغو تاوی آو ویدا تور پا کده کمزان راغے ناغو تاوی لعن لارکو مرکہا شاید چه رگ راخ کلی دده پا پلارانو کے تور اوکو زاغی اگا رگ دتا راغلی نبی علیہ السلام ورطوی پا دیکی ام دغا سیدا کنا شاید چه دے ام رگ راخ کلی پلاران نکانو کے سوک تور تیر شوی ایخاد آغا قلت خبر رالا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ تحقیق سرا پیدا کڑے منگا انسان چونشوی دا خاٹینا او بیا گردو منگا دلارا یعنی نسل دلارا نطفتن فی قرار مکین نطفہ پا زائد ادرے دو کے ثم خلقنا النطفة علقة بیا جوڑکڑا منگا نطفہ علقة وین جم شوے فخلقنا العلقة مضغة جوڑکڑا منگا وین جم شوے لرک رپان دے فخلقنا المضغة عظاما بیا جوڑکا منگا کرپان دی لرا ڈوکے سورہ انقلابونی در کراو سی دی فکسونا العظام لحما نوا غندو لمنگا اڈو کتا غوخا غوخم پیوخی جولا فخلقنا المضغة عظاما فکسونا العظام لحما وا غندو لمنگا اڈو کتا غوخا نسور انقلابونی در کراو سی دی یو شاعر وی انقلابات جہاں وائد حقی سن لو ہر تغیر سے صدا آتی ہے ففم وفم انقلابون دا دنیا دا سڑی لے آواز ورگئی ہر تغیر سرا چلک سوچو کہ تاکہ دا تغیر سنگ راگے اچارا ہوستا ثمان شانا و خلقنا خرا بیا پیدا گمنگا دلوا پا پیدایش بل باندے فتبارک اللہ واسن الخالقین نبرکت جونگے دے اللہ خیستہ دے جوڑا انکو نا خالقین جمع ہوئے نو خالق کو یو اللہ دے پیدا کونگے یو اللہ دے نو جمع سنگا ہوئے جمع پا ادبار دے صانع سارا خالق مانا صانع جوڑاون کے نو جوڑاون کی آرسوک سے جوڑائی ہے نو دا جوڑاون کی جمع راجین منگ مانا اکڑا فتبارک اللہ واسن الخالقین برکت جون کے دے اللہ خیستہ جوڑاون گنا
سوک یو شے جوڑی سوک بل شے جوڑی اللہ چس جوڑ کی غبل شانتی ثم انکم بعد ذالک لمیتون نبیا تاسو ثم انکم بعد ذالک لمیتون نبیا تاسو پس دینا مڑکی دن کی آئیے ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دینا مڑکی دن کی آئیے میتون ہوئے ثم انکم یوم القیامت تبعثون ادے وی نمڑ ندے اللہ وی ثم انکم بعد ذالک لمیتون او دے وی نمڑ ندے جوان دے دے وہ دا دو منو او کدا اللہ منو ثم انکم بعد ذالک لمیتون ثم انکم یوم القیامت تبعثون او بیا تاسو پرود قیامت کے با پورتا کریشای مردی دی دنیا پہ اعتبار او جواندی دی برزخی جوان پہ اعتبار باندے رزق ورلا ورکولشی دنیا کے دنیا پہ اعتبار او برزخ کے والا رزق ورکولشی دی برزخ پہ اعتبار احکام دا آغی زان لزان لدی دی وجہ امام راضی وئی البرزخ لا یقاس علیہ من امور الدنیا شیئون برزخ چلے نپا غیبان دن قیاس کی گی دو امور دنیا نسشے برزخی زان لے او حالت دے دا دنیا پہ اعتبار مردے دا برزخ دا جون پہ اعتبار جون دے صرف انبیاء نا اولیاء و شہداء نا کافر جون دی برزخی اعتبار سرا کہ اگئی جواندی نہیں نو اگئی لبی عذاب سنگور کولیشی خود آغا جہان جواندے بقدر ما یتلذذو پا دی اندازہ چاگا مسلمانی لذت علی او چا کافری نو اگا تکلیف علی دا آغا جہان جواندے حضرت شیخ القرآن دیرد اعتدال خبر کردہ پا البصائر پا مقدمہ کے آغا وی چندہ مسائل سماع المعتاد حیات الانبیاء دے سماع المعتاد ندات ارتقادیات نوائے کد فروعی مسائل نوائے کد ارتقادیات نوائے نبیاء عقیدہ ساتی بیتی کی نصوص قطیعو نبیاء پا نصوص قطیعو باندے ثابتہ کا نصوص قطعیہ نش پیش کولے ز پیش کولے شم او کتے دا فروعی مسائلو نیوائے نو فروعی مسائلو کے بیا دا امام تابداری کے تقلید کے نو تچ دا چاپ مذہب امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نو دا احناف کتابنا آئی خود طول ویو چھو دنیا پہ اعتبار باندے غی مردی لکا مثلا البدائع و صنائع دا علامہ کاسانی البدائع و صنائع اول جلد اخیری صفحہ کے علامہ کاسانی لکلی دی فَأَمَّا فِي أَحْكَامِ الدُّنْيَا فَشَهِيدٌ مَيِّتٌ وَلِهَذَا يُقْسَمُ مَالُهُ وَتُنْكَحُ امْرَأَتُهُ بَعْدَ انْقِضَاءِ الْعِدَّةِ ہر چپا احکام دنیا کے دے نو شہید مر دے وجنا داغ مال تقسیمی گی او داغ خزا دا عدت نبات بنی کیا باندے اغسطیشی نو کاغا جوان دے ہو بیا داغ خزا سنگا بنی کیا لی او اغلا جائز دا بیا مولی سے تو والا نکاح سنگا تڑے چاگا جوان دے نو بیا خود آغا دا خزی نکاح پا بل مطاڑا کنا تو جو اندی دا خلصی نکاح پا بل تاڑی وہاں سے اگڑم دگڑم جوڑ کیا دینے اولو یا مسئلہ جوڑا کری صرف دا خپل شہرات دا پارا ثم انکم بعد ذالک لمیتون بیا تاسو پس دینا مڑکی دن کی آئی اور بیا تاسو برد قیامت کی با پورتا کریشائی وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ او تاگی سرا پیدا گڑی منگا دا پاس استاسو و منازل طرائق و منازل
یا و چتونا یا و لاری یا و طبقه تچار تعبیر تینا کے وما کننا عن الخلق غافلین او نوی منگا دا پیدایشنا خبرا وانزلنا من السماء ماء ورو منگا دا برنا باران پا انداز باندے فاسکناو فی الارض دودرو منگا دیو بولارا پزمکا کے وَإِنَّا عَلَى ذَهَبٍ بِهِ لَقَادِرُونَ او منگا پا بوتلو دا دیبان قدرت والایو چه سور ضرورت دو بوئی دزمکی اغیر آکاگی او سیوائیو با اگر روانی شیوزی فانشانا لکم بیل جنات من نخیلا نو پیدا کرمگا تاسو لگا پا دی باندی دا باغون کجورو و آنا بنو دا انگورو تاسو لا بدی گری میوی دیره و منها تاکلونو دینا تاسو خرائیو و شجرتنو پیدا کریا منگا ونا تخرج من توری سیناء چگا وزید توری سینانا تنبتو بالدهنی بی بمانا دماع تنبتو معد دهنی نزرغنی کی سرد تیلونا چاہی کی تیلی دا سے یا بی زائد بیا مانا دا تنبتو دهنا تنبتو بالدهنی یعنی تنبتو دهنا زرغنی دا تیلو لوا وسبغن للآکلین پخکڑے دا پار دا خوڑن کو چه خوری نمازا ورکی سڑیلا دا زیتون تیل پای کی پخلے اغا مازا کئی دا زیتون تیل تر دقا سے ام ڈوڑائی سوا خوڑے شے او دا زیتون تیل فائدہ منومی چه میدہ دے سخت یو میدہ دے برابر دی ابو کے لگن تا کی واچو یو چمچا او اغا لگ سب پا کی واچو او اس کا گیڑا ٹکشی طالبان خو اکثر قبضی وَسِبْغِ لِلْآكِلِينَ او پخکڑے دا پارا دا خوڑن کو وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً او تاسولا پڑنگرو کی زائد دا عبرت نسخیکم مما فی بطونها سکو منگ تاسو باندے دا غسن چپا گیڑو دی کی او تاسولا پدی کی فائدے دیرے ومنها تاکلون او دین تاسو خرائیو وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ كَثِيرَةٌ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ او دین تاسو خرائیو گورا دری فائدے ذکر کے او نسخیکم مما فی بطونها پائس کے پائد اللہ پسارو کی پیدا کری دی او دیم وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ تاسولا پدے کی نور فائدی دی یہ پہ کہ ارد پہ گردے بار پہ اڑے او درم فائدہ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ دینا تاسو خرائیو ازان لیا لالو یو وقتنا خرائی وَعَلِيَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ او پدی سارو باندے او پا کشتو باندے تاسو سورا ولی شایع کشتائی میں اللہ پیدا کردی پاگے سورے او گردے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ اس واقعہ نوح علیہ السلام بطور دلیل نقلی تاکہ سرات لے گلے منگا نوح علیہ السلام نرخ پل قوم تا نغی وازما قوم دے عبادت تو لگ سام اللہ لو گئی نشتا سلسو گلا بغیر دا اللہ نوح تاسو نیارگی دا اللہ نا نوح مالدار وا کسانو چی کفر کرے دا قوم ددنا نوح دا مگر بندہ دستاسو انتا گیرا دا کئی چیزان غورکی پتاسو دا دے سے مشرت غاڑی مڑا او کفو ہوئے دا اللہ نورا لے گلے بے ملائک ندے اور ادلے منگا دا بیان فی آبائن الاولین پا مشران زمنگا ڈنبانو کی سورہ سعاد کے امداغ سے وئی سورہ سعاد 8 نمبر 7 وہ میات وَعَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجَابٌ وَعَجِبُوا أَنْ جَاءَهُمْ مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ ناشنائے اگنا شرائع دیتا یو یرون کے دینا پیغمبر راوے انسانو او دی جنس نو او پیغمبر اللہ راو لے گا
واجبوا ان جاءهم منذر منهم ناشنا وګړ دایو شراغ دای دایو يرون کې داینا پیغمبر راغی بیان ورته وکړ وقال الكافرون هذا ساحر كذاب اجعل الآلهة إله واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد نوسوي ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة ندی اوریدلی منگا دا پا دین رستنی دی عیسیٰ علیہ السلام کے ان هذا الا اختلاق دا خو منگ دا نورنا نو اوریدلی تا تواوی دا مسئلے خو منگا دلت صاحب حق سے وہ اغن دی کری دا مسئلے خو دا منگا کلی کیا خونزادہ سے وہ لمن بور پسی راخ کے شوا اغا دا مسئلے دی بیان کری زمان پا کلی کے فلانے مولائی سے بو غٹ غٹ پانڈائی وی اغدان دویرے ما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین ندی اوریدل منگا دا خبرے پا مشرانو زمنگا ڈنبانو کے پا خواہی چکم اعتراض کو اسو ماغا اعتراض بکئیو ان و الا رجل به جنہ ندو دا مگر یو سرے پد دلیوان توبا تا تا وی مرتا لیوانی فتر بسو بی حتا ہی نو انتظار کوئی بدباند تریا وقتا نوی نو علیہ السلام وارب زما امدادو کے پا سبب داغی چھ دی نسبت دروغو کما تا زی دروغ جن کما ما تو ایت دروغ وائے فاو ہے نائی لے گورا پیغمبر تیوی تو دروغ وائے نو تلاسو کے فاو ہے نائی لے نو گمو گمگا دتا چھ جوڑا کا گشتائی زمان پہ حفاظت کے زمان پہ حکم باندے نو کلا چراغ حکم زمانگا جوشو تنور سوار کا بلی کے دار جوڑے نا دو دعا او احلستا مگر آغا سوک بند سوارے چھ تیر شہد پاغ باندے وینا دا عذاب دا دینا چھ مشرک دے ولا تخاطبنی فی الذین ظلمو او درخواست مکاو ماتا خبر مکاو ما سرا پبارد کسانو کی چھ ظلمی کڑے دی بغر کریشی فائز استویتا انتا نو کلا چھ برابر شیطا او آغسو گجتا سردی پر کشتائی کی کین آستائی فقل الحمدللہ نو آیا حمدنا دی اللہ غزا اللہ نجانا من القوم الظالمین چخلاص کو منگا دا قوم ظالمانونا گورا پا دی خلقو کی خو دا نوح علیہ السلام خزاغا مغرق شوا دا نوح علیہ السلام زی مغرق شوا ابیام اللہ ورطوئی فقل الحمدللہ وآیا حمدنا دی اللہ لرا زکا موت المبتدی فتن فی الاسلام دا بدعتی مرگ دا دا اسلام فتح دا فقل الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین او آئے وارب زما کوز کے مال راضا دا کزی دو دا خیر تا او تو ایک وراد کزا ان کو نا ان فی ذالکا لآیات یقیناً دیکھ دلائل دی وَإِن كُنَّا لَمُبْتَلِينَ او تاقیق سرائیو منگا ازمائش کا ان کی منگ پارچا ابتلا راولو امتحان راولو سمان شانا من بعد قرن آخرین بیا پیدا کمنگا رسو دین پیڑائی نورے نراول ایگل منگا پدائی کے انبیاء دلیل نقلی اجماعی فارسلنا فیہم رسولانو لیگ منگ پدائی کے پیغمبر دائینا پدے خبر باندے چھے عبادتو کئی دا اللہ نشتتا صلو سوک الہ بغیر دا اللہ نا افلا تتقون تاسو نیاری گئی دا اللہ نا نو کلا چھے پیغمبر راغلن دائی سکڑی دی فقال الملو من قومینو مالدارو دا قوم ددنا کسانو چھے کفر کڑے و تکذیب کڑے و بملاقات آخرت چھے قیامت نمان اویدہ درو دی مڑا قیامت چرتا ہے سوک دا آخرنا پر اکڑی کو ناٹی راغلی دی چھے دا اتحالوے لے دے وَاتْرَفْنَا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا
او مالدار کړي منګه دای لره په ژوند دنیا کې نو غوي ما هذا الا بشر مثلكم نددا مگر بنده تاسو مونته کې خوراک گئی دا سنا چې خوري تاسو دا غینا او سکاک گئی دا غنا چې تاسو سکای دا غینا ولئن اطعتم بشرا مثلكم او که تاسو تابعدار یو ګرا دیو بنده چې تاسو مونته کې ده نو تاسو په دغه وخت کې شهید تاوانیانو نه آیا ایدکم آیا یری تاسو لرا چې تاسو کله چې مړ شئ او شئ تاسو خاورې وډو کې نو تاسو به پورته کړئ شئ هاي هات لما توعدون افسوس دی افسوس دا چې تاسو یې شئ دا غینا تاسو ته نه یری دا مړاسي کیسې دي ان یا الا حیاتنا الدنیا نده دا جوان زمانگا مگر نیا نده دا جوان مگر جوان زمانگا دنیا نموت و نحیا مڑی گوا پدے کے جوان دی گوا پدے کے وما نانو بی مبوسین و نی منگا پورتا کی دن کی دا مڑا دنیا کی دغا سے اٹومیٹکلی کی گی لگا سنچے داریہ ویو ان و الا رجل افترا اللہ کذبا ندا مگر یو سړی جوړ کړل با الله باندې دروغ وما نحن له بمؤمنین او نه یو موږ دلاره تصدیق کوونکي دا دې اړم دې چا تصدیق کړي قال نو ویل به پیغمبر ورب زما امدادو کې بسور داوی چې درو جنې کې مال را قال اما قلیل لشبهن نادمین نو ویل به الله د لګي مودې نه بعد وګرځي د پیمانه لږ صبر وتاو کا دای خپل حال ویني او پیمانه به بیا چې موږ ولې نه منلا فاخذتهم الصيحه بالحق نو نیو دای لرا چې پرشتیا یا بالحق په امر د الله فجعلنا غثاء وګرځول من دای لرا غثاء خسو خشاک غثاء من ورده خسو خشاک وایو خسو خشاک آگی تا وی چه زنانا پا کور کی جارو وی سار چه پاسی وقتی نو اول کار د زنانا چه وقتی پاسی موزو کی نو جارو راوالی او کور جارو کی چه سم زنانی سم خزئی اچی پواری نو اگو دا کناٹی دا لاندے مارو اجنی آغا سا لگوتے نوال جائے کور ٹول سخائی یار گوٹ کے ڈیرانی او گندی او جو خیار خزئی آغا اول کور سپا کی نو جارو ال سرائی نو کور ٹول لسیل میں جارو کی چیو گوٹ تیرا جمع کی نو دا خل پلی چرتا واقعی او چرتا کے تیلی او چرتا بلسی اگی تا من خسو خشاک وایو چی جارو پی والے شی پا خوابا چه جارو ده چا پخپو را کاغلنو آقا با سم تا بوی مرده که وی بے ما جارو که تا ده خدای جارو کی خواخیانو بنگی دو تاوی کٹ کے بے اخپیس باندی کڑوی چنگور بے کمرہ جارو کولا او داغی اخپیس را با جارو لگی دا وی توبا نو خواهی خوبا انگور خوبا دشمن آوا دکوی دشمن آوا چه خواهی بزوی مین آوا زیب ورسر ناسو ورو چه وادو کنو خامقا داغا مین تقسیم شوا نو سخزه لشی او سبیا مور لشی نو چه اغا مین تقسیم شی نو داوی طول رازی دن ورسر ناسی بار نراوزی طول او خواهی غصایی نو اگر زوی تا سویل نشی نو پنگور ورشی ننگور قریبو اللہ کمرہ جارو کئی خوچ ردیخ پیسا جارو لگی وہی تا ما جارو کے تا دے خدای جاری کی تما آلانگے پا جارو باندی با تم رہی تو پا ٹوپا کم نم رہی ہو چھ بدکوئی ہے دے غصا اگر جارو مخی چخص غشا کروانی فاخذتهم الصيحة بالحق نو نیو دای لرا چغی پر اشتیا باندے فجعلنام غصاء نو گردل من دای لرا خس خشاک فبودا للقوم الظالمین نو لروال دے حلاکت دے قوم ظالمان اللہ لروال دے خدا در رحمتنا
ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین بیا پیدا گرمگا رسو دین پیڑای نوری نور خلق رال سوٹ للا سوک راتل تقریبا پاسا لزر کال کی دنیا اب اللہ قومون پکرال لڑل ما تسبقو من امتنا جلا نشی تختے دے امت دخبل نیٹینا نمخی کی گی امت دخبل نیٹینا نرستو کی گی ثم ارسلنا رسولنا تترا بیا راو لے گل من بیا دلیل نقلی اجماعی بیا راو لے گل منگا زمنگا انبیاء تتران حال دے دما سبقانا یعنی متواتران پدا سے حال گئے چی او بل بسی ورا روان نو مطلب دا ثم ارسلنا رسولنا تترا بیا راو لے گل منگا زمنگا انبیاء یو بل بسی ورا روان یو پیغمبر براغی خپل ڈیوٹی بے اکڑا اگا بلار وفات بشا اللہ ببل راو لے گا کلما جا امتن رسولها نو ہر گلا چرا بغی امت تا استاذ داغی نو درو جن وقت دی اغلارا فات بانا بعضهم بعضا ور بسے بگرل منگا باز دے دی پہ باز بسے پہ حلاکت کے او بگرل منگ دی لرا تاریخ دا زمانے وجعلناهم احادیثا وبگردول من دی لرا تاریخ دا زمانے واقعات دا زمانے شغی والعال سورہ سبا کے نلسم آیات کے اندغا سوئی اور سورہ زخرف کے ام پینزیشتم آیات کے وجعلناهم احادیثا وگردول من دی لرا تاریخ دا زمانے فبودا لقوم لا یؤمنون نو حالا گدیا قوم لا چغی ایمان راڑی بودن یعنی اللہ روال دے دا خدای رحمتنا نو چه دا خدای دا رحمتنا لرے شخو حلاک شنو فبودن لقوم لا یؤمنون نو حالا گدیا قوم لا چغی ایمان راڑی بیا راو لگم گا موسیٰ علیہ السلام اور ارد دا حارون علیہ السلام دلیل نقلی پواقع دا موسیٰ و حارون زمان بدلائل باندے و سلطان مبین دا سلطان مبین یا عطف تفسیر دے دا آیاتنا یا آیاتنا زان لدی سلطان مبین مراد دی معجزے نبیا زان لکلام چھو و سلطان مبین اب معجزو خکارا باندے فرعون دا وزیران دا غطانو غیزان غٹو گانا وکانو قومن عالینو دی قومو چک بخبل خیال کے دی زان دیرو چک گانا اور دیر تکبر مستی و پکے نو چکالا موسیٰ علیہ السلام و حارون علیہ السلام تا مسئلہ اکلا نو دی سوے فقالو انو منو لبشرین مثلنا وی دیا منگا ایمان راڑو منگا تصدیق کو دو تانو چزمون تکی دی وقومو ما لنا عابدون او قوم دو دی زمان دی خدمتگاران داغو زمان خدمتگاران دی مڑا دی خبر بمونگ منو داغو زمان غلامان دی فکذبوهما ندارو جنگ دی دوار لرا فکانو من المحلکین نشو دی دا علاق شونا او بتائی سرا ورگر منگا موسیٰ علیہ السلام لکتاب خام خاچ دی لار عمومی وجا دا قوم لار عمومی لعلہم دا قوم دا بنی اسرائیل وجعلنا ابن مریم و امو آیا او گردو منگا ابن مریم عیسیٰ علیہ السلام او مورد آیتن نخا دلیل نقلی پا حضرت عیسیٰ مور چاگئی مختاج دی اللہ تا وجعلنا ابن مریم و امو گردو لے منگا عیسیٰ علیہ السلام و مورد آیتن نخا و آویناہم الى ربوتن او زائی ورکڑے منگا دیلا الى ربوتنا اچھت ڈیرا کائتا ذات قرار و مہین چخاوند و اسے دو و مہین و چینے چینا پکیوا ربوا آغا زائی توی چگا اچھتی ربوا مرتفع من الارض آغا زائی توی چگا اچھتی الہ ربوت ذات قرار و مین سورہ مریم کے صلی اجتماعات کی تیر شویو اوچات زائد آج خاوندو دو سے دو دو چینے یا ایوہ رسول کلو من الطیبات و عملو صالحا و انبیاء
منگا و انبیاء تے ویلیو یا مراد اتباد انبیاء ویلیو یا ایوہ الرسول و تابدار دا انبیاء علیہ السلام خرید پاک حسی زننا و عملو صالحا او عمل کوئی نیک گورا اولی ویلی دی کلو من الطیبات وربسی وی و عملو صالحا عمل برستو کے اول گیڑا کے پاک واچو گیڑا دا پاکو نو ڈکا کا رزق حلال اخرى وعملو صالحا داغین بعد بیا عمل نیک کوئی دانا چرا جی سیب دے دا عمری سیب دے بس ادا دیر نوافل کئی اور دیر عبادت گزار دے اگیڑا کے آرام پرات دیا اول حلال اخرى او بیا عمل صالح کوا انی بما تعملون علیم امخ کی ما وضاحت کرو چھ مقصود کے علامہ سرخسی باب خود باب القصب او پائی کی قصبنا دا انبیاء علیہ السلام قصبنا دا علماء اغا ذکر کردی دا انبیاء قصبنے ذکر کردی چاگا وئی وَقَضَا نُوحٌ كَانَ نَجَّارًا يَأْكُلُ مِنْ كَسْبِهِ نوح علیہ السلام اغا نجارو دا لرگی کار بے کو او دا غینا بے خورا و ادریس کان حیاتا او ادریس علیہ السلام اغا بدر دی توب کو و ابراہیم کان بزارا ابراہیم علیہ السلام بد کپڑے کاروبار کو و داود کان یاکل من کسبی داود علیہ السلام بس غری جوڑو لے اغا بے خرسو لے دا سے ہر دور کے بیالول علماء دا غی کسبونه ہوا اغا مشہور بادشاہ دا ہندوستان سلطان عالمگیر اغا با ٹوپائی جوڑو لے اغا ٹوپائی با بیا خرسے دے او پائی با خلا گزارا اغا کولا یا ایوہ الرسول کلو من الطیبات و تابدار دا انبیاء علیہ السلام خرید پاک حسی زننا وعملو صالحا وعمل کوئی نیک او زب آغا باندی چی کوئی تاسو پوئے ما خورا حلال او کسوک در سر دین بکار کے مرگرتیا کئی پا خوشحالائی تیوالا دعا و توقع ان صلاتک سکن اللہم تو فضل لدر کی زاغستا دا در دین کار لدر کی در دین بکار کے بیاو لگو زکاة کے لگو خیرات صدقہ کے لگو وعملو صالحا انی بما تعملون علیم او خلقو تا ارلغمکو زدتا چه سکے ماتے پتا دا اللہ وی وَإِنَّا ذِي أُمَّتُكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا او یقیناً دا ٹول گے ستاسو ٹول گے یو او زستاسو رب مانو یری گئی زمانہ فَتَقَدَّوْا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا نتسس کر دا اخبر کار لوا پخبل میانس کے ٹوٹے ٹوٹے سمطلب وَتَقَدَّوْا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ تسس کر دا اخبر دین لرا پخبل میانس کے دین ٹکڑے ٹکڑے کا زبران وَتَّبَوْا زُبُرًا او تابی شدر ٹوٹو ٹوٹو چا یو ٹوٹا راواغستاو چا بلا سو کوئی مند صحابو مقام خیو مشرکانو سر یوزائشی او دا صحابه مقام خیو دا شیعگانو رد کو نو دا آغا چا مقابلہ کے چا غی دا صحابه دشمنان دی او دا آغا چا سر مرگرتیا کے چا غی دا خدای دشمنان دی خدای سر شرک گئی دا کل دین دے سو قرار جہاد کو نو جہاد کے دا صد پارا جہاد کو دا پارا دا اعلان کلمت الحق دے اداغی دا پارا شرطون دی نو جہاد کوا خکار دے دین پی اچھتی گی خدا نا چھ جہاد کوما دا دین دا خواردو دا پارا دا مشرکانو تابداری کوما دا مشرکانو پا مال باندے جنگ کوما دا مشرکانو تابداری کوما نا جہاد کوا جہاد خکار دے خوب یادانا دیتا ہوں مگورفت کرتا ہوں اوار چاہتا خپل شے خپل کارو تخخ کاری کل حلب مما لدیم فرحون ہر یو ڈالا پاچے دی سقدی خوشحالی کو ان کی دی
فذرهم فی غمرتهم حتی حین نو پرید دی لرا پا مستاید دی کی تریا اس وقتا پوری پرید چی لگا سی مستی کئی ایا سبون انما نمدو ما دی گمان کئی بے شکا چی منگا مولت ورگو دی لاد مالو دا زامنونا نو دا گمان دے نو ساریو خبر دا انا دا گمان دے چی نو ساریو لهم فی الخیرات چی پتلوار ورگو منگا دی لرا فائدی دا خیال دے بل لا شرون بلکہ دیکھ نپوئیگی یقیناً آغا کسان هم من خشیت ربهم مشفقون چغی دیاردا رب دین یاریدون کی دی والذین هم بی آیات ربهم یؤمنون او آغا کسان ان الذین ان حال روبی مشباب الفن الذین دا اسم شو خبر رست راضی بیا والذین هم بی آیات ربهم یؤمنون او آغا کسان چغی پیاتون در رب باندے یقین کون کی دی ایمان دارون کی دی او آغا کسان چغی در رب سر نور نہیں صدار کئی والذین یؤتون ما اتاو او آغا کسان چغی ورکی آغا چی ورکی یؤتون یعنی یعطون ورکی آغا چی ورکی نو ورکی بدا سیال کی چی قلوبو وجلتون زلونا دا یریدون کی دا اللہ نا چی دای باقبل رب دا واپس کی گی مال لگئی او دا اللہ نے یریگی چی قبول بشی او کنا اولائکا یسارعون فی الخیرات دا اولائکا اس خبر دا انا یعنی ان الذین هم من خشیت ربهم مشفقون تراخرہ اولائکا یسارعون اولائکا یسارعون فی الخیرات نو دا کسان تلوار گئی بنے کو کے او دی دیتا مخی کے دن کے ولا نکلف نفسا اللہ وسعہا تکلیف نورکو منگیا تنتا مگر پاندازی دا طاقت داغ سورچ والا طاقت ورکو ما داغی مطابق پاگ بوجا چوما داغی نزیاد پہ ناچوم شیخ القرآن اللہ دی بخی بیمارو او زما رور کراو پینڈائی کے اگا وقت اگا پینڈائی کے او دلتے ما رنبی کالونو تدریس رنبی کالو او پاگا کال باندی ما دویش کتابون الولول طلبا ہوتا دا مختلف فنونو پائی کے دا مشران مرگری علماء دا پکیو طالبانو نو زما رنبی کالو دا تدریس او رنبی کال باندے خود سڑی دام گمان نی چیز با ہدایتو نحو لولول شمکنا بیا روان چی نو ما مطالعه هم دیروا سبکونو مو نو ما بسار طالبانو تا سبکوئی سار نما شروع شو غرمی پوری با ما سبکونو ہوئی اللہ سوجو یولو سو پوری نو ما با طالبانو تاوی ما سبابا دا ماسفخین نبات سبکونو آئیو دکا نور مدرسان خونا دا فنونو او یواز ما تدریس کو طالبان بایو ٹک دا جی نو ما با چه سبکونا ختم کرل نو ما با زان سر اخپل کتابونا شروع ہوا آغستل او آغا زمانہ کی زمانگا بسونا ما دا سوابین پینڈائی تا چلی دل زمان پر مٹو پتر بیلا با اندے او دا سار دا طولو نا وقتی بس با زمانگا تا نور بسونا با بیاور پسیت للا پا ٹیم باندے نوزا کتابونا با میزان سر واغستل پنپیر تا خلار وانا پنپیر تا موٹر راتنا او دا ندا پولو ندا روڈو نوزا با سڑک تا ہوا تما خل گاڑی کی بکینا استم دا سوابینا باغت دا سی پسیدہ و بیا پا ٹوپایا و پا دا طرف باندے نوزا با گاڑی کی کینا استما زبا لارم شیخ القرآن لبا می چاپی اکڑا کی بناستم ورسرا شپاو می ورسرا اکڑا نو سہار با بیا ما کتابون رواغستل پا دے گاڑی کی بچے زدلم نو ما با کتابون کتل نو سبق با مخی ناو کو تا نو چه واپس برادلم بیا با میو کتل
نو چې براوره سیدم ما به مطالعه کړې وه او غرمې براوره سیدم نو ماسپخین نه بعد به مې بیا طالبانو ته سبق وي نو دغسې یو ورځ به مې د ماسپخین نه پس وی بله ورځ به مې د سهار نه خو سبق به هم نه قضا کېده او شیخ القرآن له به هم تلم راتلم ما ته یاد دي یو ورځ زه لا نړم په دویمه ورځ چې لړم نو شیخ القرآن خفه و خبرې نه کولې زه ورسره کېناستم چاپي مې ورله کوله خبرې نه کولې نو ما ورته ویم ولې جي ستاسو طبیعت ښه نه دی نو ما ته یې وی داسې دغه غوندې ګیله غوندې یې وکړه رانه وی ته یې پرون ما ته نه یې راغلی ما ورته وی بل چې پرون زه ټیک نه وم وایي بیا به راځم وایي نو زه به تلم او سبق به مې شیخ القرآن کتابونه به مې په لاره وکتل د شیخ القرآن تپوس به مې وکړه بیا به رالم زه په هغه ورځ باندې چې شیخ القرآن وفات کېده نو زه هغه شپې له کلي ته راغلی وم هغه شپه مې په کلي کې وه د شپې ما ته داسې 9 بجه وه او زمونږ ما الله دې وبخي زمونږ ورور دی تره زوی دی هغه دا 2-3 کسه کوڅې له راغلل ور یې وډبو زه چې پاڅېدم 9 بجه وه نو زه کوڅې له لړم ما څوک نو هغه وی مونږ یو ما ور کولاو کړ کېناستو نو هغه اوس خبره ما ته کولی نشي نو ما ورته یم ولې شیخ القرآن وفات شه څه نو هغه وی یاو نو ما انا لله و انا الیه راجعون ما دا ورځ مونږ منله او په دې زمونږ ایمان دی ما هغوی ته وی زه به کور کې هر څه برابر شي او څه وخت مې لاس راوړي هغوی وی بس روان شوي دي ما اودس وکړ کپړې مې بدلې کړې او ما 2 رکعاته لمونځ وکړ او ما دعا وغوښته د خدای نه د شیخ دپاره او بیا ما وی الله تا وعده کړې لا نکلف نفسا الا وسعها هیڅ چا باندې تکلیف نه اچوم مګر د هغه د طاقت مطابق خو زه ګورم دا تکلیف زما د طاقت نه ډېر زیات دی ځکه ما ته خو پته وه چې څوک چې هغوی په دې انتظار و چې شیخ القرآن به کله ځي چې دا جماعت مونږ ټوکړي کو داسې کو نو خو ما ته پته وه نو ما وی الله تا ته پته وه چې دا جماعت راټینګول او چلول دا ډېر ګران کار دی لوی لوی علما دي پکې زمانه مشران دي اکثر ټوله نو دا خو به راټینګول ډېر ګران شي بل طرف ته هغه وخت خو مخالف هم ډېرو بدعتیان دي مشرکان دي نو د هغوی مقابله نو دا خو ځان له بیا یو ګران کار دی د هغوی کتابونه لیکل د هغوی جوابونه کول دا ځان له یو مسله بل طرف ته دوره لوی باغ ساتل دا ډېر ګران کار دی باغ کرل هم ګراني خو د باغ ساتل د هغې نه ګراني بوټي خو سړی په دې سپرلي کې هر څوک وکري و چې هر پاشکال راشي او هغه اوبه غواړي د ده ګرمي کېږي دې بالټۍ نشي راړه کولی چې هغوی ته اوبه واچوي بوټو ته نو هغه بوټي ترې نه وچشي ځکه ساتل بیا ګراني کرل اسان دي څوک وایي تیار باغ ساتل اسان کار نه دی د څاروي نه به هم ساتې د غل نه به هم ساتې د دشمن نه به هم ساتې اوبه به ورته هم ټیم په ټیم اچوي چې در نه وچ نه شي شاخ تراشي به پکې هم کې نو بیا کار ډېر شي نو ما دا باغ خو تیار دی خو دا ساتل بیا دی کې نور بوټي نالول چې کوم ځایونه خالي وي چې ته بوټي بیا کرې هغه ځان له بیا کړاو دی نو الله دا ډېر هغه دعا وه د الله مهرباني وه 30 کاله تېر شو خو زه د جماعت په کار نیم ستړی شوی دی او د جماعت کار چلیږي او بل چاته پته نه لګي دا هغه چاته لګي څوک منډې وایي په
دیرا کی راولی که اونتی دو تیلو دا ما برابر کرده مخ که ما حسابونه نکولا خوز خود آگلی حساب کم زگا پم ده نو لس دو لس رازی که چه تیل خلاص یرزی حسابو کما مده 1,00,000 شپیتو زرو دا 1,00,000 زرو دا ما تیل چوری صرف چه غم خاده و مرگرو لمنڈی یو زائتا و بل زائتا چه اگا کما دا جیبا چوری نو دا آسان کار نو خو اللہ غبوجم کم کر او مال طاقتم را کر نو وہ دیر شکالو شو جماعت الحمدللہ اگا باغ اگی ترقی اکڑا و پشالا نڑا دا شیر القرآن پا درس کے چه سورت طلباو دا غینا دیر زیاد شوی دی دورہ حدیث کے چه سورت طلباو آئی که با 15 دیرش طالبانو دا شیخ پا وقت کے او دا 300 دا پاسی دورہ حدیث کے دا افتاح کورس و پنپیر کے نو اگا شوروش او پا سونو بانی کتابونا چکم تیسیز لکی طلباء کم مقالی لکی نو اغاو لکلے شوی دا شیخ القرآن تاریخ اگا چاپ شو شیخ القرآن پنپیری افکار و آثار دارنگ دا شیخ القرآن دا کتابونو اردو کی ترجمے اشوی زما پا وجہ اللہ میں ربانی وا اگر ترجمے دا کتابونو پا اردو کے طبقات المفسرین اردو کی ترجمہ شو البصائر اردو کی ترجمہ شو نور کتابونو اصول سنت اردو کی ترجمہ شو اگر شو ماہانہ رسالہ دا شیخ القرآن پا وقت کے نو دا جماعت الحمدللہ ماہنامہ التوحید و سنہ سن 1990 کے ما شروع کرا مضمونہ با مخبلہ لکل نمبر میں پیدبل لکل مرگر نبا مصر اجازت و آغستار تاورن مضمون مضمون لکل یرا لے گئی مضمون لکل چانل لکل لیکن مولیان اگئی تسامنو نو ما ورطوی گزستاسو طرف نلیکما ویٹک دا نو ما با مضمونو لکا و نو با می پیدا بل مولا واچو بل با میوری که دا بل مولا او آغا رسالہ کمپیوٹر نوی دا دیز آئینا سمیلا تا ما پا موٹر سکل ہوا نو آلتی او کاتب و اغلا با می ورکڑا بیا با می راڑا با می کتا تصحیح با می داغی وکرن بیا با می وڑا نو بیا با پیخور تا چاپ لوڑا و بنیاش کے با ما اگر رسالہ استا کلا بچے مصروفیات زیاد شنو دو 2 میاشت بیوزائی ہوئی استا نو الحمدللہ اگر ماہانہ رسالہ اگر روانا شوا ماہانہ درس دشی القرآن پا وقت کے نو ما سوچ کو آئی کہ دیر موانی ہوں تو الحمدللہ اگر درس ما روان کو او پنیاش بعد مرگری گاڑی گڑی او پنپیر ترازی سو چل دے نت یکم تاریخ دے ماہانہ درس دے نو مرگری داروانی ہاں اگا چه چاو آدی کرے یا مولیان زانتاوئی نو غی پکے دیر کمی و طلباء و مرگری اگر آروانی نو اگا میاش کے اگا درس اگر روان دے اجتماع نوا حضرت شیخ القرآن وقت کے نو ما داغی بنیاد کی خود اور روانو امکرا الحمدللہ دخواہ مہربانیوا نو دا جماعت اس کال کی اجتماع کی گئی داغی او طاقت دے اسو داغی او روک دے او صرف دل دے نا پا پنجاب کی میں ہم شروع کرا اور انشاء اول میں یو شروع کرا نوجوانان میں منظم ہوئی پا بلا روان شو نو چاہی با بلا روان شن زپوشن بیدائی خو کار روان نہیں ہے نو آگا میں ختم کرل او بیا اجتماع سے الحمدللہ پا پنجاب کی شروع شوا او دا با انشاءاللہ کہ مخلصان مرگری دا با نورم ترقی کئی پنپیر کے جماعت وارو کے ہو نو دام روان کر دا سرم بیا شروع کا جوڑا کر او خپل کور میں چکمے کے یمان کٹ پروتو نو آغا کور دے مینس کے دیوالو آغا میں لرے کا آغا کور میں دے مدرسی سارا کا دا ویرا جمع پا خواه دیر خکار کے پوست دا آغینا خکی گی
خود ته نه خبرېږي ځکه ته د کوی منګه کې کوی کې چاپیره وګورې وای دنیا لویه نه شوه دنیا به څه لویه شي ته وګوره لږ بهر وګوره کنه په پنجاب کې به پخوا زمونږ داسې اجتماعات او جلسې نه وې کمی چې اوس روانې دي او دي په میډیا باندې ملګري تیاروله نو ما به چې موبایل یو کس له ورکړه چې هلکه په دې موبایل باندې ځان نشر کو نو هغه به لا موبایل نیولی نه و چې ملا به رامنډه کړه لږ کوې لږ ګناه دی چې هغه ته به موبایل ته مخ مې پټ کړه لکه د بوډای ښځې دا ناروا نو اوس خپل ځان ته دود ویښېږي هغه وخت ناروا اوس والله روا شو خو زه یې نه پرېښودم کار ته خو الحمدلله هغه کار روان شه وچلېد او مخکې لاړ الله چې طاقت ورکوي بیا هغه ته کار ګراني زه د جماعت په کار داسې وخت چې ما به تدریس هم کوم او زه به جلسو او بیانونو له مطلب په سوات کې په بونیر کې او جنګونه جګړې به پکې هم وشوې او بیا به بیان ما وکړ د شپې به را روان شم او کور کې به هم څوک نه و نو ټوله شپه ما ته کور کې ویښ ناست و موبایل هم نه وې پته به هم نه لګېده نو موږ به چې زه به راورسېدم ما به ور وډبو اوبه مې وې فلانې ما ور به یې راته لرې که نو بانګونه به یې وې د سهار نو ما به یې اول لمونځ وکړم بیا به اوده شم لمونځ به مې وکړ او بیا به لږ غونته خوب مې وکړه بیا به مې سهار سبق وي خو هغه جماعت هغه خدای محفوظ وساته یو شپه د بونیر نه راتلمه په غار کې را باندې ګاډۍ واوښته ګاډۍ الټا پروت دی ټایرونه پې بر دي موږ لاندې یو یوازې زه ډریور و نو هغه ډریور شیشه ماتوله ما یې صبر وکړه شیشه مه ماتو ما یې دا شیشه کته کا نو هغه وایي چې لاس ورته نه رسي ما یې ورکړه زما طرف ته رسي نو شیشه ما کته کړه ډریور اوس هم ژوندی دی نو اول زه په شیشه راووتم نو بیا هغه راووت ما راځه اوس چې ګاډۍ سم کړو خوږ مو دواړه اړم شو دې کې یو ګاډي والا رال مو ورته ویل موږ سره امداد وکړئ ویل ما یې واوښته نو چت یې کوږ و موږ هغه ګاډۍ سم کړه چې سټارټ کړه هغه سټارټ شو یخ جمع و او شیشې هم ګاډۍ وډۍ شوې او هوا پکې هم راتله هغه ته مې بس ضرور نو چې پنجبیر ته راورسېدو نو بانګونه یې وې خو هغه جماعت هغه خدای وچالو دا داسې تیار باغ نو دې باندې ډېر کړاو شوی دی اول شیخ القرآن کړی دی او الحمدلله د هغې نه بعد ما او زما ملګرو کړی دی نن یو سړی راشي جماعت کې اصلاح کوو جماعت داسې پکار دی جماعت د ته د جماعت د تکلیف نه څه خبرې خو الله طاقت ورکوي اپنے اللہ سے شکوی کے محل ہو تو کروں غم دی ساتھ ہی غم سہنی کی راحت دے دی وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا تکلیف نور گومنگ یاو تنتا مگر پاندازی دا طاقت داغو خدای سلا اللہ مال را کردی دا کمالا داغی سلا آخر کران نکیو ما زد گیلا نکو امید به دیتی چرا کئی با ہماری دنیا کی داغی سلا را کردی دا دیر نعمتونا چه سزلو اگتی دی اگا خدای پورا کردی دی دیرش تے کورش تے سورلیش تے خدمتگارش تے جیب خرچش تے اگا چه سو اگر اللہ پورا کردی دی وَلَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا تکلیف نور گونگے و تنتا مگر پاندازی طاقت داغے وَلَدَيْنَا کتاب يَنطِقُ بِالْحَقِّ او منسخا کتاب دے یعنی غامل نامہ چه خبری بگئی پر اشتیا وهم لا یظلمون او پدائی باندی بزیادے ونشوی من دیکھلی کہ یو زنانوا او دیر خدمت گارا و زمنگا داغی والدی من کرا خدمت کڑیو داغی خپلا کڑیو مشرا خزوا نو چه زبا بیان لطلب نو غبا من کراوا دی امان والدی سارا تکا خپل پل کورونو درونو مجبورائی دا غی کورونو
نو سو بوم نا نور نو زبا چراو رسیدم کل چربان کی نو ما تا بے ورکو لاو که مشر خزوا نو آغی بچیل پا سر کا غوکور تا روانو شوا مونگ بایتوی ماسی دل تش پاتی شدی بلا کمرا کی ایوی نبس ترالی اللہ دی اوبرخی داغی زامن خو ورکڑی دی او خیزت من دی نو داغی اغا عملو نو اغا با لارا اکور با آغی ساتو دخوائی مہربانیو عاصو شو او جماعت خروان شو نن هر زای مرگری دی او تعلق دے بل قلوبو فی غمرت من حازا بلکہ سننا دی پمستائی گید دینا ولهم اعمال من دون ذالکا دیلر نورا ملون سیواد دینا هم لها عاملون شدائی داغی لرا عمل کون کی حتی اذا خذنا مطرفین بالعذاب تردے پورے چکلا انہی والمنگا مالدار دی پا عذاب ازا ہم یجعرون ناسا پا دی برڑے دلا یجعرون دالولو چگچے باسی لا تجعروا اليومان ہوئی ورطا منگا مبرڑے گئی ننوازے انکم مننا لا تنصرون تاسو بزمون طرفنا امدادو نکڑیشی پتائی سرا روزمایاتونا چلستے شو تاسو باندے فَكُنْتُمْ عَلَىٰ عَقَابِكُمْ تَنْكِسُونَ نوئی تاسو پپندو باندے لن کی تنکسون اعراض کون کی ستاسو اعراض کو دینا مخڑو مستقبرین بھی زان غٹ گنن کی وہی پدا پیغمبر باندے سامران پدا سے آل کی چی کسا خوانو میں پیغمبر تا چھدے کسائی کئی مڑا سامران پدا سے آل کی چی کسا خوانو میں پیغمبر تا تحجرون یاد حجر نہ دے یاد حجر نہ دے نمانا دا تاجرون تاجرون پری خودن کی وہی پیغمبر لارا پیغمبرم پری خود او داغنا جدا کے دیو سامران بدا سے آلگج کی سخوانو میں پیغمبر تا سامر آغا چاہتا ہوئی چاہتا کسائی ہوئی تاجرون یومانا پری خودن کی وہی تاسو پیغمبر لارا ادویم مانا تاجرون بدرہ دیومی پیغمبر تا چھ پیغمبر تا بدرہ دیوی اولن یدبر القولا دی سوچ نگئی بوینا کی وینا این قرآن ام جاہم یا راغلے دیتا چنو راغلے دی مشران رنبانو تا ام لم یعرفو رسولهم یا دی ان پی جند خپل پیغمبر لرانو دی دلرنا شاک گرن کی یا وائی دی پدد لیوان توبا پیریان دی پی بل جاہم بلاقی بل گراغلے دیتا پا حق باندے پا حکم دا اللہ باندے او اکثر دینا حکم دا اللہ لبد منن کی دی حق لبد منن کی دی واللہ اتبال حق واہوام کتابی شوال حق دی خیالاتو لفظت دی سماوات والارد نروان بشی اسماننا و زمکی او آغا سوچی دی پا دیکے اولی دخلائی عذاب براشی بل آتیناهم بذکرهم بلکہ رات لکڑی منگا دیتا پا پندو نصیحت دائی باندے نو دائی جاگا پندو نصیحت دائی نا اعراض کن کی دی ام تسألهم خرجن یا غوارت دائی نا سی وز خرجن ٹیکس ایوز نا ایوز درفستا غوردے دائی نا سی وزو نا غوارے دائی خوبا تاپا سے خبری کئی دائی بدان دائی جماعت تباشا و جماعت کے سر دائی کو بتا پسی اڑنی پا زمیندار چے پٹے اکری جوار اکری او اگر جوار لگرالوی شی نو زمیندار رنبی راوالی چے سوکوتوئی سکے وی شانڈے تے وہ ما زمیندار وی شانڈے تے وہ شانڈے مطلب دا چے کل جوارو دا بوٹے او دے دا گوڑائی بامبالو کی وگے لا جوڑ شوئے نہیں ہو نو پائی کے بازی بوٹی داسی چاگئی کے وگے نہیں ہو اگے تا منگا شانڈا وائیو چو وگے پکی نہیں
نو زمیدار رمبی راوالی او پټی کې د یو سر نه اړم شي نو هغه شنډه وګوري هغه ته نه وای د ویخه او باسي ته نو ګډای جوړی کې بهر کی ته نه او راډي او سارو ته ګورځي چې وی خوري ساروي یا کوترکی نو سارو ته ګورځي چې وی خوري الګه سګي وای شنډه ته دا ورته څوک نو چې پرې امر چې ډیری کنه پرې چې دا بوټي ډیری دا پټې ډکی نه وی الګه شنډه ته و چې ترکیو کی نو په جماعت کې چې ته شنډه نه وې نو جماعت ترقی نه کوي ته برابر علی سموده پاسه او ګوره بچ کمی شانډي ابته نه وې انا به جماعت ترقی کوي او غنا توای چې دا سي بسار سمایو جماعت په ډیرو خکاری ا شانډي ته نه بیا ترقی نه کوي شانډي چې ته وې نو جماعت په ترقی روان شي پټه په ترقی روان شي دانه ته وای چې بس یې راخې پرېدا دې دادی پکی کنه دادی پکی سره ته غي خوري بیا د پټینا سره ته نا غي خوري طاقت غیرا کاږي او نور ته اسپات شانډي چې په جماعت کې نو چاندا بده کوي پیسې بده علي د جماعت بده استعمالي نوم بده استعمالي او د جماعت د فائدې کار بده چاته نه کوي د جماعت اجتماعیت کې بهره ني چې تنظیم وتاوای نو دیو یاره زوزګار نه مټه مرا سره نشته از سامنے خوري په تنظیم او د تنظیم کار باندې کوي چې تو لګل جماعت کې تا په ذمہ داری او یاره چې سامنے مزمات تدریس دی مجي مدرسه او د سامنے ما نو د مدرسې د پاره کو سمې چې یو لاړ لوټه نه پرې دی هر یو پسې ورخلا چې تا پته لګي چې دا موحد دی نو بس په کوڅه کې حاضر جناب اوله چاندرا کاغی له پويږي د جماعت د چاندي کوي د جماعت په سر به ټولي او د جماعت کار باندې کوي هغه ته سبقاري اجتماعیت کې په اجتماع کې بده نوی نه په مرکز کې به نوی نه پروګرام کې به نوی نه او چاندی لا بده ارو ته ویني دبا کله یو مرګري باندې تکلیف راغی دی باندې ویني دی باندې سم اوسګار نه دی وګیاو هغه مرګري او پته وته لګي چې دی چاندا ورګي سار وختي بیا دغه په ګوڅه کې ولاړی هغه لا بیا اوسګاری دی لا بیا ډیر مړنیو ام تاسالوم خرجنا غواړي ته دینه څه ټیکس ایواز نو یواز دراب ستا غوره دی و خیر رازقین او الله دی غوره در رزق ورکون گنا تکلک شا الله به ټول نه خو رزق دار کوي وقد جربنا ذلك مرارا وانك لتدعو الى صراط مستقيم او ترى غواړي دی لرا په طرف د لارې نه باندې وان الذين لا يؤمنون بالاخره یقینا کسان چې ایمان نه راړي په آخرت باندې ان صراط لناکبون ای دی دا قرآن کریم نه اعراض کوونکی ولو رحمنا مو کومه رحم کو بدای باندې او لری کومه چې دای باندې وید تکلیف نه نو زیدای بسر غشو دای ګهران او پریشان تکلیف چې تلرګو بیا مستی کوي ولقد اخذناهم بالعذاب او بتای سره نونیول من دی لپا عذاب نو دی چې شرمنده شوی و الله تا چې باغ خپل عمل شرمنده شوی چې ما سره دی کړي و ما یتورون او نه دی عاجزی کولا الله تا تر دې پورې چې کلا پرانسته من بدای باندې دروازه د عذاب سخت ناسا بدای کې نو مې کوونکی د هر چانا وهو الذي انشأ لكم السمع والابصار اس بیا د لاکلیا الزامی دا الله ذات چې پیدا کړی تاسو له غوږونه سترګې او زړونه قلیلا ما تشکرون ډېر لږ دې شکر استونکي وهو الذي ذراكم في الارض
او دا اللہ غزاد دے چھ پیدا گری تاس بزمکا کی او دے اللہ توپور تکلے شئی او دا اللہ جوانی کول امر کول کئی او دلو اختیار دے دے اختلاف دشبو دردو افلا تاخلون و تاسو کی عقل نشتا بل قالو مثل ما قال الاولون بلکہ وائی بشان داغا چھ ویلی رنبانو شاگئی ویا چھ کلا شمنگا مڑا او شمنگا خارے وڈو گینوا منگ بیا پورتا کرشو فتائی سروا دشویدا منگ سروا زمنگا مشرانو سردا من قبل بخوا ان هذا الا ساتیر الاولین ندیدا مگر کسی دڑنبانو وایا آغا چاہت جزمکا کی دیا ومن فیہا او آغا سوچ بدی زمکا با وایا لمن الاردو دا چاہ اختیار کی دا زمکا او آغا سوچ بدی زمکا کی دی کتاسو پوئی گئی سیقولون للہ او سن رازی للاستعجال فوراں بدئی وئی للہ اللہ لدے اختیار قل افلا تتقون ورطو آولی نیاری گئی دا اللہ نا دلیل اخلی اعترافی چھ اقرار گئی پدی باندے قل من رب السماوات سبینو آسود دے مالک دو اسمانو مالک دار شلوئے زردے چوائی بدئی اللہ نو ورطو آتاسو نیاری گئی دا اللہ نا وہ آیا سوک دے چلاس دار کی دے سلطانت دار یوشی اختیار دار یوشی وہ یجیرو ولا یجار والے او دا اللہ پناہ ورگئی دے مرزوننا دا اللہ پناہ ورگئی دے ظالماننا دا اللہ پناہ ورگئی دے مصیبتنا ولا یجار والے او اللہ لسوک بنانشی ورگو لے کتاسو پوئی گئی سیقولون للہ زردے چوائی بدئی اللہ لدے اختیار قل فانا تسحرون ورطوان وکم طرف تلی و نکڑے شوئی جادو در باندے شو در خدای دربار دے پری خودو در بابا دربار لروانی بل اتینا ہم بلاک کے بل گرات لکڑی منگا دی دا پاک باندے او دی درو جنا ما تخذ اللہ من ولد نزنی ولی اللہ نائب او نشتر اللہ سر بل الہ کوئے اذا اللہ دہبانو پتک وقی بطلیو ہر یو الہ غصتا چی پیدا کری دی یو بڑی زقبل ازم کروانو بل بڑی زقبل آسمان روانو بل بڑی زقبل نور راکو زوما اذا اللہ دہبا کل الہ بما خلقا ولا علا بعضم ولا بعض او زان بغت گرلو بعضو پو بعضو باندے نو پاکی دا اللہ لرا دا غنا چدئی کم صفتون دا اللہ وئیو عالم الغیب و شہادہ پوہ دے پپٹ وخکارا و باندے نو چد دے دا غنا چدئی سرار گئی دا اللہ سرب السوکا ویا وارب الزمائن ما تری انی ما یعدون کتخیم ما تاغا چکتا دیرو لشداغینا رب نو وارب الزمائن فلا تجلی فی القوم الظالمین مگر دو ما پا قوم ظالمانو کے سمجھ لو اللہ کا زمان مخامخ بے عذاب راولے اللہ ماد دی ظالمانو سرم یوضائی کو حدیث کی دعا رازی اذا اردت بقوم سوءا فاقبضنی الیک غیر مفتون اللہ کلا چتے او قوم باندے ارادو کے دا عذاب فاقبضنی لیک غیر مفتون ما زان سغا بوضا چزینی معذب شوے بدے عذاب کے وَإِنَّا عَلَىٰ نُرِيَكَا منگا پدے چوکو منگا تاتا آغا چھ منگا یرو دے داغینا لقادرون من قدرت والائی پدے ادفع باللتی احسن سیئہ نو دفقا پاغا خبر باندھ چاگا خدا ابد خبر لرا سمت لبو بیان دا توحیدو کا و شرک برات کا بیان دا سنتو کا و بدعات برات کا نانو علم بما یصفون منگا خبری باچ دی کم صفتنا اللہ لوئی اوائی وارب ازماز پناہ غوارم بتا سرا دوست وصوص شیطانانونا او پناہ غوارم بتا سرا وازمارا بدا حاضر دوست شیطانانونا چدئی راشی ما سکا او مالا دو کرا کی دیو اجا حدیث کے دعا رازی دعا وایا
وقنی من شر نفسی ومن شر شیطان اللہ ما دا شر دا نفس نو ساتی او ما دا شر دا شیطان نو ساتی وقنی من شر نفسی ومن شر شیطان او ساتی مالا دا شر دا نفس زمانا او دا شر دا شیطان زکا انسان دا جی تکلیف رسی دو وجو نرسی یا داغ نفس ناکارشی یا داغ مرگرت یا دا ناکار خلق سرشی نفس ناکارشی داغی دا وجی پی عذاب رازی لگا قرآن وی ذالکا جزیناهم بما کفروا وحل نجازی الا الکفور سورہ سبا کے دارنگے فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فسقی کرے ہو نفس ناکارا شوئے ہو کلد ناکارا مرگری دو وجنہ تکلیف راجی غل نہیں خود غلو سر ناستی نو چه پولیس غلو نیسی نو دیم پا کیوں نیسی وی تم ور سر لے مرگرو منو قرآن وی وَلَا تَرْگَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَكُمُ النَّارِ میلان مگوی ظالمانو تا مینا ورسرانو کی کیننی ورسرا دارنگ در تکیم وی وَقُلْ رَبِّ اعوذ بِكَ وَاَوْ عَرَبَ زَمَا پناہ غَرَمْ بَتَا سَرَا دو سسود شیطانانو نا او پناہ غارم بتا سر و عرب ازما دین چازر شده ایماتا ترده پوره چکل راشی او دیتا مرگ قال رب ارجعون وائده وارب ازمنگا وارب ازما واپس کمال را گورا اذا جاء احدهم الموت یوتا مرگ راشی قال رب ارجعون فکار خدا جاسی قال رب ارجعنی چدا سے ویلے چا اللہ ما واپس کانو دا جمع راڑا پا دی اعتبار چدے بیا بیا وئی دے وئی رب ارجعنی رب ارجعنی رب ارجعنی بیا بیا وئی اللہ واپس کے مالا واپس کے مالا واپس کے مالا را نو جمع پا دی اعتبار باندے راڑا لالی اعمل صالحان خامغا چیزا عملو کمنے کو پاغسو کی جمع پر خودی دنیا کی مال دولتو لگو ما خرچیو کما کاللہ اللہ بوردوی چرم دا سندا دا یو خبر دا چلے ویون کے دا غیدے او آخوات دن دن برزختر وستر پورتا کی دو پورے برزخون الہ یومی باسون گورا چھ مرگ پیراغے حتی اذا جاہدہم الموت تردی پوری چه کلراغی یو دلتا الموتو مرگ مرشو اس دین بعد ومی ورائیم برزخون الہ یومی باسون آخوات دین دی برزخ تروستر پورتا کی دو تروستر قیامتا دگا جون دگا دی برزخ جون دی دا قیامت نا بعد بیا یاد جنت جوان دے یاد جہنم نو دا برزخ میانس کے دے تو چھو آئے قبر کی جوان دے دے دنیا پشان جو برزخ بکلی اگر آتا ہوا ہے ذکر پر میانس کے دا مرگ نا بعد او دا قیامت نا مخی برزخ دے نو برزخ تا مبالک دی چھ مرش برزخی جوان بالی او تو تا مرد نوائی نو برزخی جوان راتا ہو خیا فائدہ نفقہ فی سوری نکلا چی پکوالی چی بشپی لائی کے فلان صاحب بینہم نبی اقبل ولی پمیاند دائی کی پرد دغرد ولا یتساءلون نبدین تپوس اکڑیشی چکالا جہنم تاو کرد بیا بدی تپوس نہیں ہو فمن ساکولت موازین آغسوک چدرون شتول دنیکو آمالو داغ نو دا کسانم دی دی کامیاب آغسو که جسمت شرطول دنے کو آمالو داغ داغ کسان دیشی تاوان کی بردولی اخپل زانونا او بجانم کی بیدی ہمیشہ تلفقو وجوہم النارو او با پرسائی مخونن دیور وهم فیا کالحون او دی بوی بدی کی بات شکلا مخ بے پرسے دلی
وهم فيها كالحون او دی بدی کی بات شکل بیروان شوی تذکرات الابرار ذکر کئی وی المرتدیون کلاب اہل النار بدعتیان دا جہنمیان سپیدی المرتدیون کلاب اہل النار بدعتیان بد جہنمیان سپی تذکرات الابرار پیر بابا وی تلفق وجوههم النار وبا پارسی مخونا دی وور او دی بی بدی کی بد شکلا علام تکن آیاتی نبوی اللہ علت دا عذاب دادے نو زما آیاتنا جلو سے شو تاسو بعد دے نو تاسو دی تکذیب کو تا قرآن نویل شے قالو ربنا غلبت علینا شقوتنا وبا آئی دیو عرب زمنگا غالب شوی پا منگا باندی زمنگا بدبختی وکننا قوما ظالین او منگا قوم گمراہان واربا زمنگا اوخی منگ دینا نوکا منگا بیار او گردیدو دی عملتا فإنا ظالمون یوبا منگا ظالمان قالت سو فیہا وہ آئی اللہ کرش اسپول جہنم کے ولا تکلمون او خبر مکوئی ارسو خسعا سپیتا ہوئی خاصا مانا کوری نو دا کوری خالق سپیتا ہوئی ارسا او دتا هم دا سپو اگر نسباتو کا زکا دا حق پرسو پسی خپلی و فاتوی ورکڑوی کانزلی کڑیو فاتوی ورکڑوی عرفی تمہیں اندیز غوغائی رقیبان عرفی تمہیں اندیز غوغائی رقیبان آواز اس گانکم نکنا درس کے گدارا عرفی در رقیبان دا چگو نمی آرے گا سپید فقیر رزق نشی کامونے قالا سویا ووائی اللہ کرشی بدی جہنم کے خبر مکوائی شان دادے ویو ڈلا دما دا بندگانونا عبادی دما دا بنیامنا شاہی بری وارا بد منگا منگ ایمان راوڑے دے نو بخناو کی منگ دا رحمو کی پا منگ باندے وان دا خیر الراحمین او تو گوارے دا رحم کون گنا فتخذتموم سخریا تاسونی والا غی لرا پا ٹوکا تاسو ای پورے ٹوکے و مسارے کولے تردے پورے حتان سا حکم ذکری تردے پورے چہرے گا تاسو نظمہ کتاب او وی تاسو دی پورے خندہ کون کی انی جزیتوم اليوم بما صبرو ما بدلا ورکدی لنن رضی پسند آئیچ دی صبر کرو انمو الفائدون دیون دی کامیاب قال کم لبستم نو بوائی اللہ سورہ وقت دیر کرو تاس بزمکا کشمیر دا کلنو بوائی دی وقت دیر کرو منگئی اوراز یا بازی صدر دے تاپوسو کا دشمیر کون گنا قال اللہ بستم یا قل وبوائی اللہ اللہ بستم اللہ قلیلہ تاس وقت نو دیر کرو مگر لگ لو انکم کنتم تعلمون کاش کا تاسو پوئی دے افاسبتم انما خلقناکم بسا آئی تاسو گمان کوئی بے شکا منگا پیدا کری تاسو لا بس بس یعنی بید امر او دنہینا تاسو با امر او نہی بردہ سے خوراک بکی او دسمات لبزی افاسبتم انما خلقناکم بسا آئی تاسو گمان کوئی بے شکا پیدا کرے منگا تاسو بیکارا بید امر او دنہینا وانکو ملینا لا ترجعون تاسو بمنگتو آپس نشئی سودا گمان دے فتعال اللہ الملک الحق نوچر دے اللہ بادشاہ رشتیا لا الہ الا ہو نشتیا جد سر گونگے بغیر دے اللہ نا مالک دار شیزت مند نگر شرف دعا ومن یدو ما اللہ الہ آخرا سوچرا مدد گئی سرد اللہ نا مددگار بلو لا برحان لہو بے نشتے دسا دلیل پا دیرا مدد کولو باندے چدے وی پیر بابا را مدد سیلو ازوان را مدد سر دلیل لے پہ فَإِنَّمَا حِسَابُ عِنْدَ رَبِّهِ بے شک حساب دا اللہ سخا دے انہو لا یفلح الکافرون سرد سورت طلاق سورت ختمی
نو دا اول سره تړي اول کې ویلیو قد افلح المؤمنون تحقیق سرا کامیاب دی مومنان. نو آخر کی ہوئی انہو لا یفلح الکافرون شان دادن کامیابی کافران. وقل رب اغفر وارحم اوائی وارب ما بخنو کی ماتا رحمو کی ما باندے وانتا خیر الراحمین او تیغ وراد رحم کون گنا تفریح